په افغانستان کې بکریکټ نېشنل گیم زمونږ نېشنل گیم یو پی ټی هغه کوم یو پیریډ چې وی په گیم پیریډ چې ولوي او گیم هغه چې په ریکه به ان شاء الله زمونږ کرکټ لوبي کېږي په سکول کې خو چون مشکل غټ مشکل دا دی چې تر اوسه پورې په افغانستان کې په سکولونو کې د کرکټ لپاره یا یو اکیډمي یا یو گراوند هغه نشته چې دوی لوبي پی وکړي خو دې باندې کار روان دی او زمونږ کرکټ ته چې په افغانستان کې توجه پیدا شوې ده د حکومت د آی سی سی او د عوامو دوه کاله کېږي پخوا موږ کرکټ کوو خو دومره توجه ورته نه وه د عوامو او د حکومت اوس حکومت ورته ډیره زیاته توجه ورکړې ده او کرکټ په خپله زمونږ پرزیډنټ صاحب کرزی هغه یو خپلواک یو انډیپینډنس کرکټ بورډ اعلان کو مخکې موږ په اولمپیک کمیټې پسې هغې پسې تړاو درلو خو اوس موږ هغه ازي کې موږ کرکټ فیډریشن وو اوس زموږ کرکټ بورډ شو دولت نه یا د حکومت نه زموږ بجټ هغه علیحدہ شو هغه جدا شو او زموږ د نور چې څومره بجټ راځي هغه زموږ د کرکټ دی او موږ د آی سی سی نه چې څومره بجټ راځي هغه زموږ د کرکټ دی پخوا به داسې نه وو هغه به د اولمپیک کمیټې وو هغې به په هر شي کې چې مصرفوو هغه به یې کوو نو دا ورو ورو موږ اوس ډېر مخکې راغلی یو موږ په دې 2011 کال کې نهه اکیډمیانې پلان کړي دي او د دې لپاره بجټ زموږ چون د افغانستان کال ډفرنټ دی هجري شمسي دی او دا عیسوي کال نه بدل دی زموږ دا هجري کال تقریبا یوه میاشت کېږي شروع شوی ده او هغې کې زموږ بجټ تر اوسه پورې ریلیز شوی نه ده د حکومت نه چې موږ ته راکړل شي موږ نهه اکیډمیانې په هغه ډسټرکټ یا په هغه ولایتونو کې لرو پلان کړي مو دي چې هغه کې کرکټ ډېر زیات دی صحیح زمونږ ارداس رو به دوباره لازم امین اب صاحب اکیڈمی خبر او کړه دی او ډېر خد دی پلان زی نو زلګ بد قسمتې سره بخپل زبتا سو موجودګی نو دا فائدو چې تو چې کما هغه سونه چې اوس دی کوي فار ډیولپمنٹ آف کرکټ ان افغانستان هغه سونه موږ مخکې کول خو څنګه هغه نه پریکټس کوو اکیڈمی نه پریکټس کوو لګیا یو سکول کرکټ به کېدو هغه نه کیږي سو وجوهات دي فنڈز نشتا انټرسٹ ختم شو یا مطلب سو وجوهات دي از اکبر اور تاسو کو موجودہ کمکارونه په پاکستان کې د اکیډمو په حواله سره کیږي په 11 کروڑ روپو په لګخ باندې په کراچا کې اکیډمی شروع ده هم دخکشان په ملتان کې اکیډمی شروع ده پاکستان نیشنل کرکټ اکیډمی تاسو ته پتره چې اسټیبلش ده او ډیر خخ پلیئرز پیدا کوي او دغه شان یو میاش ملمسته ده دی ټیم ته عمر کړی ده او دی ټیم ته پاتې شو او دی پریکټس ورکړي دي هر قسمه خدمت یې کړی دي او په هر ریجن په ہیڈ آفس کی اوم ہیڈ کوارٹر کی اکیڈمی شتا کہ تاسو کدل پہ خبر کی چونکہ دا پاکستان کرکٹ بورڈ گراؤنڈ نشتے نو التا لگو انتا مشکلات ضرور دی خو بیاوم التا پا قیوم سٹیڈیم کی پا ارباب نیاز سٹیڈیم کی اکیڈمی شتے دا غشان پہ اپٹاباد کی اوم اکیڈمی شتا نمخ کی با آمین آف سے مخ کی با اکیڈمی لگے دا گرمیانو کی بچی کلا ماشومانو چھوٹیانو شروع اکیڈمی با لگے دا ریجنل کرکٹ اکیڈمی بولوے اگا اس پریکٹس نہیں کی اسنګ چې تاسو د اکیډمو خبره کوي چې کله حالات خراب شو په سریلانکن ټیم باندې حمله وشوه نو لغون ته فنډز مسله راغلی و اوس زمونږ د نیکسټ د دې جون نه موږ هغه ستاسو به علم کې ان شاء الله هغه انټر ډسټرکټ انډر 19 ټورنمنټ ختم شو د دې بیسټ پرفارمنس د هر ریجن نه برازي اوس په اکیډمي لګي د شپږو هفتو ان شاء الله د 15 جون نه پس په ان شاء الله لګي په هغه کې به بیا موږ پلیئرز انټر ریجن ټورنمنټ به بیا کیږي ټول پاکستان د یو لس ریجن په منځ کې هغه چې وشي نه کې بیسټ پرفارمنس بنګو چتو او موږ دا پلان دی چې اکتوبر کې موږ د پاکستان انډر 19 ټیم جوړو او په جون کې ورلد کپ ته نو دا اتم میاشتې به ان شاء الله موږ سري اتم میاشتو کې موږ دا پلان کوو چې موږ له دی له بار ټورز ورکو د بنگلاديش ټیم هم په راتلونکو میاشتو کې پاکستان ته روان دي او استرالیا هم دا موږ ته ریکوست را لګلې دي چې د ورلد کپ نه که تاسو شل ورځې مخکې استرالیا ته ټور وکړي نو داغې نه مخکې موږ یو سیریز وکړو هغې نه پس به ورلد کپ شروع شي نو زمونږ ورسره ورسره موږ ریجنل اکیډمي هم انشاءالله شروع کولو اوس اراده را په بجټ کې مینشن شوې ده موږ انټر ریجن انډر 23 ټورنمنټ هم شروع کوو موږ داغې نه علاوه ڈپارٹمنٹ ٹورنامنٹ ہم شروع کرو سکال ام پہ دے کال کے ڈپارٹمنٹ سیوا شیوی دی منگا فرسٹ کلاس ٹورنامنٹ چکم قائد اعظم ٹرافی دا اگر کی ریجن زم دی ریجن دیا لسٹی اور ڈپارٹمنٹ زم دی نو منگا بلکہ منگا سیپرٹ کوئے نا سیپرٹ کوئے نا منگا نوی تجربے نے کو کم سسٹم چی دے دا دے زیادہ خاص سسٹم دے او دے کے ٹولو علاقو تا یو شان حق نمائندگی ملاویږي مخکنی سسٹم کې دا و چې دا لاهور او دا کراچي نه مخکې سسٹم کې پرابلم دا و سر جی نصیب صاحب موري کې دي چې دا کو دی فیوچر کې چرته کې چې دی روم دا پته لګي پرابلم دا و چې د ریجن او دا دغه جدا جدا ټورنمنټونه کې دا یعنی دا ډیویژن و وخت کې ریجن